د خوست غلام خان لارچی له کوزی پښتونخوا او پاکستان سره دویمه نږدې ترانزیټي لار بلل کیږي. په دې وروستیو کې پرې سوداګري 50% کمه شوې ده. سوداګر او د اقتصادي چارو شنونکي پر دې لار د سوداګرۍ کمیدو عمده لامل پر هغو ترانزیټي مالونو د پاکستان لخوا د مالیې زیاتول بولي چې افغان ملي سوداګر یې له نورو هیوادونو د کراچۍ بندر له لارې هیواد ته واردوي. هغوی وایي افغان ملي سوداګر دا مهال د کراچۍ پر ځای د چابهار او د ایران بندرونو ته مخه اړولی او له یادو لارو خپل سوداګریز مالونه هیواد ته واردوي. پاکستان د ټولو نړیوالو ترانزیتي قوانینو په خلاف د افغانستان سره تجارتي راکړه ورکړه د هغه قوانینو مطابق نه کوي. دوی دوه سوه دولس کلمه جنس بغیر د افغانستان د موافقې نه تور لیست ته وړی دی، چې هغه په دې معنا چې دا موږ ته بیرته کچه کیږي، او په هیڅ قوانینو کې دا نشته چې په پردي ملونو باندې چې هغه ترانزیتي وي مالیه ولګول شي. ولې د پاکستان لخوا نه په اوسني آخر کال کې په دې 2014 کال کې دا مالیه لګېدلې ده، چې د دې سببه زموږ ټول ملي سوداګر د کراچۍ پر ځای باندې چابهار او د ایران بندرونه خوښ کړل، ځکه چې د خاو بندر چې اوس د ریل پټلۍ په هغه باندې راځي د کراچۍ نه مصارف کم دي. نو د دې په اساس باندې د پاکستان سره زموږ تجارت ټیټ شوی دی، ځکه پاکستان هیڅکله د ټولو هغو نړیوالو قوانینو او ترانزیتي اصولو مطابق زموږ سره نه پخوا برخورد کړی او نه یې اوس کوي، اوس خلاف پسې سخته کړې ده. د دې دپاره چې افغانستان او پاکستان دا بندرونه د سیاسي فشار بندرونه نه وي او تجارتي بندرونه وي، لازمه ده چې افغانستان په مورد دوی یوه اقتصادي تجارتي پالیسي ولري او هغه پالیسي دوامداره وي. خو د پاکستان ایمولې کوډینه زیات دي، طرفا زیاته محصول زیات پروخلي، بل د پاکستان د هغې غلطې پالیسۍ لیارېږه چې دروازه بند کړه دروازه خلاصه کړه، دروازه بند کړه دروازه خلاصه کړه. دې نه اوله ته د میډې تجار مولي نه خرابېږي، ډېر هغه مواد چې یو 20 ورځې وخت لري 30 ورځې وخت لري هغه ته بیا ډېر ضرر رسېږي، هغه خو کېږي. نو دا په تجارت باندې ډېر غټ تاثیر کوي. د معلوماتو له مخې د غلام خان لار د کراچۍ بندر ته د تورخم په پرتله 461 کیلومتره نږدې ده، چې پر همدې اساس یې سوداګر پر رسمي ترانزیټ کې دو ټینګار کوي. د اقتصادي چارو شنونکي او د شیخ زاید پوهنتون د اقتصاد پوهنځي استاد خالد شاکر وایي د هیواد د ملي اقتصاد او سوداګرۍ د پیاوړتیا لپاره د غلام خان لارې رسمي ترانزیټ کېدل ډېر مهم دي. د غلام خان بندر چې د افغانستان د بندرونو څخه یو مهم بندر ده، او دغه بندر معمولا د تورخم له لارې څخه چې ډیره یو پخوانی یو سابقه د ترانزیت لاره ده 461 کیلومتره نږدې ده، او وروسته له سپین بولدک څخه دوهمه لاره ده چې د افغانستان لپاره د ترانزیت په برخه کې به ډیر موثر تمامیږي. او د دې ترانزیت لارې اقتصادي اهمیت او ارزښت په دې کې ده چې معمولا د دې ډیورنډ فرضي کرښې دواړو خواو ته دغه ولسونو ته به د مصرفي توکو قیمتونه به ډېر ارزانه سي، همدا ډول سره دواړو خواو ته به مختلف دې ترانزیت په رامنځته کیدلو سره به هوټلونه مثلا نور تفریحي ځایونه او دغسې اړخونه به ورسره زیاتېږي، او د معمولا د کورنیو اقتصادونه به له دې سره پیاوړتیا کوي. پر دې مهم او ترانزیټي لار د سوداګریزې راکړې ورکړې کمیدو سربیره په دې وروستیو کې د هغو ناروغانو د تګ مخه هم نیول شوې چې د سرطان په څیر د نورو وژونکو ناروغیو د تداوۍ په موخه د پاکستان بیلابیلو ښارونو ته تلل. موږ بعضې مریضان دلته په خوست کې لرو چې هغې تداوي دلته په خوست کې نه کېږي، او تاسو پوهیږئ چې په پېښور کې مطلب یعنې کوي کوي ډاکتران یا دوایې اکثریت خلک موږ پېښور ته بعضې مریضان لګو، خو بعضې مریضان او مطلب تاګ ورتاګ نه شي کړی چې پېښور ته یا نورو ځایونو ته لوړ شي مطلب پاکستان ته. خو د چارواکو نه مو دا غوښتنه ده چې دا لار د خوستې پوره باید هر وخت خلاصه وي، ځکه چې دلته مریضان ډېر دي، داسې مریضان دي چې هغه دلته علاج نه کېږي، وسایل نشته،
او به د دې پورې موږ اروه سیمه دې پورې خلاصوي چې موږ خلک د سیدګي وګي مریضون خلک وسی پاکستان ته او د موږ دې پورې ډیر لاند د لار نو کدامیر بنی وګي دا کې موږ همکاري وګي دا ډیر راخاوي ان شاء الله ورته محل د خوست د ګمرک رئیس حاجی عبدالهادی ابرار بیا وایي دوی ل خپل اړخه د غلام خان پر لار سوداګرو ته ټولي هغه سانتیاوی برابرې کړي دي چې ورته اړتیا ده و بالکل ستا موږ د مامورینو تشکیل د نور کلو په پرتله باندې تقریبا 50% زیات کړی دي د مامورینو تشکیل مو زیات کړی دي نو نور موږ ستونزه نه لرو که ترانزیت عمومي راځي هم موږ آمده یو آمدګي لرو او د هرې نګاه څخه زموږ مشکل حل دی ستونزه نه لرو دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان د سوداګرۍ وزارت د مرستیال محمد خورم هغه په مشرۍ یو پلاوی کابل ته د خپل سفر په پایله کې له افغان لوري سره په لیدنه کې ژمنه کړې چې په راتلونکو شپږو میاشتو کې به د کراچۍ بندرونو کې له نړیوالو کانټینرونو سیمه ییزو کانټینرونو ته د مالونو انتقال ته